Assalamu alaikum, minna wali umidlarim che tasu bar tolu ror jorbawi izatmano pa otmanzoki yani ashit khalak pal plar de sar bide de sara katar kade che plar che katar kun ror mande ramanda ka che pag mande inda zokal awaga zakhmi shu aw da zakhmi pa halat ki aga pulos utarag le aw aw porti wakol che zama ror ashit da ka shanti zama plarim katako aw pa ma mande inda zokal minna wali da ya khir wali ashit da se karo ko aw wali da se majbur shu che پلار یعنی قتل منوال ټول معلومات ز تاسو ته په دې ویډیو کې کوم سره په دې ویډیو کې وسی ویډیو تر اخره پورې غواړی خو د دې ویډیو نه مخکې ز تاسو ته د یادګینو کوم تاسو کو چارې زمو په دې نیوز کلیک چینل کې نیو وی چینل هم نیو سبسکرایب کړم مهربانو کې تاسو زمو د نیوز کلیک چینل د سایه سبسکرایب کړئ خو کې وسه د ټلې نشان و خان چا ها یو نیو معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروایسیږي عزتمنو په وخت منزو کړی کې دا واقعي مخې ته راغلی ده چې راشد خلخ خپل پلار د صاحب د دې سره قتل کړی دی او ور باندې چې خپل مشر اور بابر ور باندې راغلی دی نو په هغه باندې د ذکر دی چې په دغه دوران کې هغه زخمی شوی دی د زخمی د په زخمی دوران کې داغه تانل تا راغلی دی او پولیس ته ویل دی چې زما کشر اور دی چې هغه زما او پلارم کته کو او په دغه دوران کې په ما باندې د زی وکړي چې عزت منو د دغه ګرم میدان نه بیا راشد خلکو تختیدلو او د اوتمنزو پولیس د سر ټینشن کې چین د سره به وس مونږ سکو زکه چې خل سره هر کله چې څوک مړی وکی نو هغه ډېر لر تختی خو راشد خلک ډېر لر نو تختی دلې په خپل کړي کې با ګرځې دلو چې دا کا دوان کې په سلوونه ورځ باندې پولیسو راشد خلک ونیولو او دا وجوهات بیان کوي چې د خپل پلار ولی قتل کوي خو په تاه کې چغو چغو باندې جایل چې مینه ما خپل پلار سره ظلم وکړ زه ته وکړ او به دردې سره می قتل کوي.